بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. تاسو محترم مشاهدي دلم پښتون تاسو ته جوړه دا سی باد را لوته دې چټولي لانجي وراني دي دا سی باد را لوته دې چټولي لانجي وراني دي مخبت کرا دا د خزر راوي دي مخبت کرا دا د خزر راوي دي دا سی قانون پاس ته چې وسمک بناري نه پکای دا سی قانون پاس ته چې وسمک بناري نه پکای مات ګوډي له پیسې بکور کی زنانه پټای څوک چې راپور مشر شو هغه به خزانه پټای دی باندې خبرې سندای کې لاروالې دي او مخبت کرا دا هغه د خزر راوي دي دی باندې خبرې سندای کې لاروالې دي هغه د آدارام دي سورست او سوان دي دی را په حجر جماعت کې هم پیوري جماعت دي سبق وړي سبق زړي سبق ځوانان دي سبق وړي سبق زړي سبق ځوانان دي او مخبت کرا دا هغه د خزر راوي دي نوی ترمیم پاس شو نوی ترمیم پاس شو اوس به ښځې په جرګو ګرځئ هر سړی به خپله خپله ښځه په اوږو ګرځئ څوک چې بوډاګانې نو هغو به په رنجو ګرځئ نوی ترمیم پاس شو اوس به ښځې په جرګو ګرځئ هر سړی به خپله خپله ښځه په اوږو ګرځئ څوک چې بوډاګانې نو هغو به په رنجو ګرځئ نو ګوره سړي جارې ښځې شنې به خنداګانې دي نو ګوره سړي جارې ښځې شنې به خنداګانې دي او مخ پټ کړه دا هغه د ښځې را روانې دي زمونږ د پاکستان مشران دغه یو قانون غواړي زمونږ د پاکستان مشران دغه یو قانون غواړي نه خوښی کمیس پرتوک دوی هر چا ته پوښتون غواړي ښه سړی دوی نه پرېږدي بچې نه افلاطون غواړي ښه سړی دوی نه پرېږدي بچې نه افلاطون غواړي دا خبرې مونږ ته د انګرېز نه راروانې دي او مخ پټ کړه دا هغه د ښځې راروانې دي. وسلام.